السلام علیکم ملګرو د عمران خان په باره کې په سوشل میډیا باندې او خاص کر چې کم زموږ د ملک اوس موجوده سیاسي صورتحال دی د هغوی په اړه باندې ډیر زیات ګرم دی، ډیر زیات هلچل روان دی. عمران خان په باره کې تاسو ته پته یو څو ورځې مخکې سپریم کورټ یو حکم جاری کړلو چې هغې کې دوی دا وویل چې عمران خان دی چې کم دی د هغه د صحت معاینه دی وشي، هغه د اسلام آباد چې کوم شفا انټرنیشنل هسپتال دی هغې ته بوتلل شي، د ذاتي معالج د هم راشي او د دا چې کم دی د معاینه دی وکړل شي. هغه شان حکومت ونه کړل، حکومت د هغې په ولټ دا چې کوم دی شفا انټرنیشنل هسپتال ته بونه تلو، دی چې کوم دی پیمز هسپتال ته بوتللو، ذاتي معالج هم ورپرې نه ښودلو او واپس چې کوم دی د جیل ته منتقل کو. حکومت باندې دا جوړه کړله چې دا چې کوم دی دلته سکیورټي صورتحال خراب و، مطلب حکومت هغه شانتي عمل درآمد ونه کړو د سپریم کورټ په حکم باندې. اوس په موجوده حالاتو کې یاد وساتئ چې حکومت په مینځ کې ډېر زیات اختلاف راغلی دی د خاص کر د پیپلز پارټي او د حکومت چې کوم مسلم لیگ د هغې په هغه کې که چېرته دا اختلاف زیاتیږي نو دا اختلاف په موجوده حالاتو کې زیاتېدی شي نو حکومت ماتېدی شي ډېر زر، ځکه چې د پیپلز پارټي په نیشنل اسمبلی کې 74 سیټونه دي او د حکومت چې کوم مسلم لیگ دی د هغوی 132. نو که چېرته دا ته مخالف کېږي نو حکومت کې ډېر زر عدم اعتماد کېدای شي. په دې صورتحال باندې ما مخکې تاسو پوه کړي یو لیکچر مخکې تاسو به کتلی وي پوره، په هغې کې ما تاسو په دې اړه پوه کړي چې موجوده حالاتو کې یو ځل بیا کېدای شي د حکومت اخوا کړی شي کوم چې پاکستان په ډیډلاین کې بار کېږي، عمران خان یو ځل بیا په پاور کې راشي او اوس یې بالکل هاي چانسز دي چې دغه شان وشي. خو نن زه هغې په اړه خبرې نه کوم ځکه چې ما الریډي کړي. نن زه عمران خان د کیسز په اړه خبره کوم چې په عمران خان باندې کم کیسز دي، د کومو د وجې دي چې کوم د دومره په سخت طریقې سره ګرفتار دي چې د خلاصېدو یې څه درک نه لګي، هغه کم کیسز دي. نو هغې باندې به تاسو زه لږ پوهیم ځکه چې ډېر خلک وایي چې دا کیس دی دا دی خو پته ورته نه لګي چې دا څه قانوني طریقه کار دی او څه طریقه ده. نو په هغې به زه تاسو پوهیم. ځان له کیسه ده چې عدالت داسې دی او هغه داسې دی او دا د دې نه لاندې دی خو هغه قانوني طریقه به زه تاسو ته وایم. ښه ملګرو، په عمران خان باندې په موجوده حالاتو کې نه خو ټوټل په د 100 نه زیات مقدمات شوي وو، د 100 نه زیات مقدمات پیش شوي وو، الریډي ټول موجود نه دي خو په ده باندې شوي وو. په دې کې چې کوم دی مختلف قسمه مقدمات وو ډېر. زه به تاسو ته اول هغه غټ مقدمات ووایم چې د هغې په وجه چې کوم دی عمران خان اوس هم ګیر دی او د هغې د وجه چې کوم دی تر اوسه پورې په جیل کې دی او که چېرته دغه مقدمات دا غټ لرې کړي شي نو کېدای شي عمران خان ډېر زر رها شي. څنګه به رها کېږي هغه هم زه تاسو ته وایم. په ټولو کې اوس په موجوده حالاتو کې عمران خان په کوم شیز کې ګیر دی او ټول نه غټ کیس چې کوم دی عمران خان القادر ټرسټ کیس دی. القادر ټرسټ کیس څه شی دی؟ په دې کې حکومت په دې کې عدالت دته 14 سال جیل اورولی دی، 14 سال جیل دته او په دې کې چې کوم دی د ښځې بشرا بیبي ته هغې ته 2 کاله جیل دی. دا کیس څنګه کیس دی؟ په مختصرو الفاظو کې یې ته هم ډېر ورته اوږدوم نه. دا داسې حساب دی چې کوم د بحریه ټاون مالک دی، اسلام آباد کې چې کوم بحریه ټاون دی د هغې مالک ملک ریاض نومې دی، دته 190 میلیون پاونډ دا پیسې یعنې تقریبا حکومت پاکستاني 50 ارب روپۍ کېږي، دا دته واجب الادا ادا وي په ده باندې وي چې دا به چې کوم دی دا حکومت ته ادا کوي د 50 ارب روپۍ. په دې وخت کې عمران خان وزیر اعظم و، د پیسې نه ادا کولې خو د جایدادونه څه نه څه په لندن کې هلته هم وو، د هغوی د نیشنل سایبر کرایم ایجنسۍ په بدولت باندې هلته چې کوم د هغې په ذریعه باندې ضبط کړی شي چې دا د هلته کوم جایدادونه هلته کومه پیسه ده دا د پاکستان ته راټرانسفر شي چې کومه دا د 50 ارب روپۍ دي دا چې کوم دی دا د په هغې کې ضبط کړی شي هغه د راټرانسفر کړی شي. اوس په دې وخت کې عمران خان وزیر اعظم و. نو اوس د دې پیسو قانوني طریقه دا وه چې دا پیسې دي چې کوم دی ډایرکټ د حکومت خزانې ته لاړې شي، هغې نه بعد چې په هغې باندې څه کېږي وروستو خبرې دي. که څوک دا خبره کوي چې په عمران خان په خپله دا 50 ارب روپۍ والي نو هغه خبره اوس درته ایکسپلین کوم چې نه هغه په دې کې څه کرپشن نشته، خو د هغه په حکومت کې داسې کار وشولو چې دا 50 ارب روپۍ چې کومې دي دا ډایرکټ دا حکومت خزانې ته رانغللې بلکې دا ډایرکټ د یو منصوبې دپاره لاړلې القادر یونیورسټي د هغې دپاره او دا چې کوم دی د دې پیسو په وجه باندې چې کوم دی القادر چې کوم د دوی د بحریه ټاون مالک دی ملک ریاض دا چې کله را ټرانسفر شي هغه ته هم فایده وشوله او سرکاري خزانې ته لا نه لري بلکې دا د القادر یونیورسټي په منصوبه کې چې کوم دی ضبط کړی هغې دپاره وشولې. اوس په عمران خان خپل جیب ته دا پیسې نه دي تللې خو په ده باندې کیس دا وشولو چې دا پیسې صحیح ځای ته رانغللې، دا 50 ارب روپو باندې چې کوم دی ملک ریاض ته هم فایده ورسېدله هغه ته هم فایده ورسېده او القادر یونیورسټي چې کوم دی هغې وروستو خبرې وي چې به څه دپاره کېږي خو دا به خزانې ته راتلې خو عمران خان په حکومت کې عمران خان هغه شان ونه کړل. نو لحاظه په دې کیس کې چې کوم دی دته 14 سال جیل دا کیس نور هم په ډیپ طریقې سره ایکسپلین کېږي خو زه تاسو ته ډېر نه اوږدوم بیا لیکچر وګورئ. 14 سال جیل دته وشولو، 7 سال بشرا بیبي ته وشولو او همدغه هغه کیس دی چې په موجوده حالاتو کې هغه ته لا بریتوب نه دی میلاو شوی، تر اوسه پورې روان دی او تر اوسه پورې د دې کیس کې عمران خان چې کوم دی ګیر دی، تر اوسه پورې په دې کې بری شوی نه دی.
عمران خان د حکومت په دې کې دا ایکسپلینیشن و چې دا خو موږ د ترقي یافته کارونو لپاره مطلب د یونیورسيټي لپاره هغه کړلې نو په دې کې خو څه خبره نشته دی خو هغوی طرف نه دا هغه چې نه دا چې کوم د بدعنواني او کرپشن کې وشولې لهذا دا حکومت خزانې ته پکار دی چې راغلی وي نو په دې کې ورته 14 سال جیل واورولو. په دې کې دویم کیس چې کوم دی یو بل هغه سایفر کیس دی. سایفر کیس څه ته وایي؟ سایفر اصل کې څه ته وایي؟ اول په دې ځان پوه کړئ. سایفر اصل کې یو دستاویز ته وایي، یو خط ته وایي، خو عام خط ته نه وایي، دا سیکرټ یو سیکرټ دستاویز چې هغه د یو حکومت نه بل حکومت ته راځي، د هغې زبان د هغې هر شیز بدل وي ځکه چې په لاره کې خو څه پته نه لګي، هغه سیکرټ وي د یو حکومت لپاره چې هغه ښکاره کول نه وي پکار. په عمران خان باندې دا کیس و چې دته سیکرټ خط راغللو او دې چې کوم دی هغه ښکاره کړلو، لهذا په دې کې ورته 10 سال جیل اورولی و. څومره؟ 10 سال جیل. یاد وساتئ په 2024 کې په دې خلاف چې کله اپیل وکړلو نو عمران خان او شاه محمود قریشي په دې کې چې کوم دی بری کړل. په موجوده حالاتو کې په عمران خان باندې سایفر کیس نشته دی او هغې نه بری شوی دی. 10 سال چې کوم جیل و د دې نه ختم شوی دی. دریم توشاخانه کیس. توشاخانه کیس خو بس زه درته نه وایم، خو تاسو ته پته ده چې کوم د ګاډۍ والا خبره وه، همدغه شانتې نور سرکاري هغه چې دته باحیثیت وزیر اعظم میلاو شوي او هغې باندې دا کیس و چې دا چې کوم دی د خرڅ کړي او دا اضافي فایدې لپاره اخ شوي چونکې دا دته باحیثیت وزیر اعظم میلاو شوي نو دا کرپشن کیس یې پرې کړی و او په دې کې ورته بشرا بیبي او عمران خان دواړو ته 7 سال جیل اورول شوی و. یاد وساتئ چې دا دوه کیسونه اوس هم چې کوم دی موجود دي، دا توشاخانه کیس او دا کیس دا چې کوم دي تر اوسه پورې موجود دي. د دې خلاف اپیل دایر شوی دی او په مطلب په پینډینګ کې دی او د دې خلاف هم اپیل دی په پینډینګ کې دی. دریم چې کوم دی بل کیس څلورم د عدت والا کیس دی چې د بشرا بیبي سره عدت په دوران کې نکاح شوې وه. په دې کیس کې هم دته سناسو سزا اورول شوې وه. او بل چې کوم دی 9 مئی مقدمات دي، په دې 9 مئی کې په عمران خان باندې ډېر قسمه مقدمات د توړ پوړ د دهشتګردۍ د عوام د هغوی چې کوم دی راوچتولو او هغې باندې مختلف قسمه داسې کارونه کول چې هغې ملک اساساجاتو له نقصان رسولی دی. په دې کې په عمران خان باندې ډېر قسمه مقدمات موجود دي چې په هغې کې په نیمو کې په موجوده حالاتو کې بری شوی دی او په نیمو کې چې کوم دی اوس په پینډینګ کې کیسز روان دي. خو په اصل کې صحیح خبره دا ده که په دې کیس چېرته چې څنګه په دې کې بری شولو لکه 10 سال جیل خو په دې کې مو کنه بری شولو، دغه شانتې په 9 مئی کې زیات داسې مقدمات چې هغه ته ډېر جیل اورول شو هغې کې هم بری شولو، دغه شانتې نور کیسونه چې په هغې کې ډېر جیل یې دته اورولي خو په هغې کې بری شولو. نو هر وخت د دې دا مقصد نه چې 14 سال جیل دته اورول شوی دی به خامخا دا تېروي نه، د دې خلاف چې کوم اپیل دا په پینډینګ کې دی او که په دې کې بری شوله په مین خبره په دې کیس کې ده که په دې کې بری شولو عمران خان خلاف بیا نور واړه مقدمات په دې کې به هم چې کوم دی هغه بری شي. نو دا د عمران خان چې کوم هغه 100 مقدمات و هغه بیا د دې سره 9 مئی کې دومره مقدمات دي چې دا 100 نه هم اوړي د دې سره ټوټل. نو مطلب دا چې عمران خان قانوني طریقې سره راخلاصولو دا کیس په ټولو کې غټ او اهم کیس دی. که په دې کې دوی اپیل یې ومنلو او دا سزا یې معطل کړله نو دا نور به بیا ډېر زر معطل شي او د عمران خان رهایي به په قانوني طریقې سره چې کوم دی اسانه شي. خو یاد وساتئ دا ډیپینډ په څه شي کوي که دا درته ووایم چې د دې نه مخکې تقریبا 9 وزیر اعظمان د پاکستان هغه جیل ته تللي دي، په هغوی باندې هم د دې نه غټې غټې سزاګانې جیلونه اورول شوي دي خو بیا زر راخلاص شوي دي. ډیپینډ کوي په ډیل باندې چې آیا ته ستا د فوج سره خبره د اسټیبلیشمنټ سره هغه شانتې خبره کیږي او که نه چې څنګه هغوی غواړي. لکه ذوالفقار علي بټو هغوی په خپل کتاب کې لیکي هم په آخر کې تاسو به کتلی وي، هغوی ته ضیاءالحق ویلي وو چې ته لاړ شه ترکي ته او ښه په ارام هلته کښېنه خپل ژوند تېروه، د دې نه واوړه زموږ تا سره هېڅ کار نشته او نه دې مړ کوو. خو هغه وویل چې کہ میں تاریخ کے ہاتھوں مرنے کے بجائے فوج کے ہاتھوں مرنا پسند کروں گا. هغه ونه منله او هغه چې کوم دی پانسي شول. نواز شریف تاسو ته پته وي څو ځل جیل ته لاړو. 1999 کې هغه ته هم پانسي اورول شوې وه خو سعودي عرب ول هغه ورته راغلل او خلاص یې کړلو. د ذوالفقار علي بټو دپاره هم ډېر قسمه سفارشونه شوي وو د بهر ملکونو نه راغلي یو هم نه ومنل شوی. ولې؟ هغه ډیل نه کولو. نو خبره اوس په عمران خان پورې هم ده د دا کیسونه دا خو قانوني طریقه ماته ته وښودله خو قانوني طریقه خو دلته منل کېږي نه، دلته خو زور دی بل چای په عدالتونو باندې هم او په هر شیز باندې که هغه شان وشي په ډېر کم وخت کې راخلاصېدی شي دا کیسز به ډېر ډایرکټ ختم شي او که هغه شان ونه شي نو بیا به کیسه اوږدېږي. نو دا و زموږ نننی لیکچر. امید کوم چې ډېر نوی انفارمیشن به تاسو ته میلاو شوي وي. د اوس لپاره اجازت غواړو. الله حافظ.